عشق لیونیا عشق لیونیا عشق لیونیا وطنا وطنا وطنا. سلامونه ګرانو کتونکو، هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یاست. زه ستاسو کوربه عظیم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو، پښتو فلم انډسټري د ارباز خان په ډایرکشن کې یو نوی فلم عشق لیونیا، دا فلم یې تیار کړي په 20 سپتمبر د پېښور پنا سینما کې به د دې فلم نمایش شروع شي. د دې فلم په حواله زما پر څنګ باندې د کراچۍ د ټیلی فلمانو یو ډیر زبردست اداکار چې د په کیریر باندې ډېرې هټ ډرامې پرتې دي، د دې فلم په حواله او د ډرامو په حواله له علي اکبر صاحب سره مرکه کوو. تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې علي اکبر ورور ته ښه راغلاست وایم. السلام علیکم. ستړی مشه. وعلیکم السلام عظیم خان، ډیره مهرباني، الله مو ښه ساته. او زه ډیره غټه خوشحالي نصیب کوم چې موږ دلته د ټیک ټاک دپاره راغلو پروګرام دپاره، او تاسو راغلی موږ ولیدو، موږ سیر تک کړو، زموږ انټرویو یې د دې فلمونو په حواله. نو دا ستاسو ډیره غټ فن دی او ستاسو ډیره مهرباني. څوک پکې باچا شي، څوک مجنون، څوک لیونی شي، څوک خپل جانان شي، څوک زخمي زړګی شي. عشق لیونیا د ارباز خان په ډایرکشن کې یو نوی فلم عشق لیونیا، دا فلم د کتونکو دپاره تیار شو. دې نوم ته په کوم نظر ګوري؟ نو عظیم خان نوم خو چې دی عشق لیونیا، دا خو ډېر ښکلی نوم دی. او اوس چې کوم ډرامې دا فلمونه جوړیږي، نو دا نوم په حواله سره هم لکه کم دا 2-3 فلمونه ډېر ښکلي فلمونه رالو، نو دوی ښه فلمونه ورکوي. مخکې د بدر منیر صاحب په دور کې چې کوم فلمونه جوړېدو هغه بالکل بهترین نومونه وو. نو په دې منځ کې بیا لږ ډیلفن پکې راغلی او خراب دغه فلمونه په کوم دغه شو صدي چې پنجابیان فلم سازان دا راغلي چې هغه به هغه کانیانې په دغه سره هم او د نومونو په لحاظ سره هم زموږ هغه فلمونو کلچر یې خراب کړو. او اوس چې دی نو دا ارباز خان شو، دا ډېر هوښیار ډایرکټر دی او ډېر ښه ډایرکټر دی، او د پلار هم د فلمونو بادشاه دی. نو دی چې کوم فلم جوړوي دی ډېر ښه په سوچ سره فلم جوړوي. نو انشاءالله چې دا فلم به وچلېږي هم ښه، او دا فلم کاني به هم ډېره ښکلي. علي اکبر وروره، ارباز خان خو یو تعلیم یافته کس دی او بیا ډایرکټر دی، د په کیریر باندې ډېر هیټ فلمان، داسې فلمان چې هغه کتونکو خوښ کړي وي. د ارباز خان ډایرکشن ته په کوم نظر ګوري؟ نو ارباز خان ډایرکشن ما خو تاسو ته ووایي چې هغه خو ډېر یو پړه لیکه او ډېر ذهین ډایرکټر دی په ننني دور کې. د هغه په شان ډایرکشن لکه فلمونو له داسې یو 2-3 کسان زموږ سره شته، لکه عجب ګل صاحب شو او نسیم خان نه بعد زموږ دا یو فلم ورکو، زمانه اوس نوم دی ذهن کې ووت، ډېر ښکلي فلمونه ورکړل. نو دا خو ډېر پړه لیکه او ډېر ښه انسان هم دی او ډایرکټر هم ډېر د اعلی ډایرکټر دی. شاهد عثمان خبره خو نه کوي؟ شاهد عثمان دغه زما د ذهن نه وته، هغه ډېر ښه فلمونه او ډېر ښه دغه ورکړي، ډرامې ورکړي. د شاهد عثمان یو بل فلم د کراچۍ ښار ته را روان دی چې په 4 اکتوبر به پرینو سینما کې لګیږي، قربان د جانان. څه وایې د دې فلم په حواله؟ قربان د جانان، نو ما خو تا ته ووایي چې دا شاهد عثمان نوم زمانه هېر شوی، دا ډېر ښکلی ډایرکټر دی. نو دا خو د 3-4 نومونو چې ما ته د کوم واغسته که نه، چې عجب ګل صاحب شو او دا زمونږ ارباز خان شو او شاهد عثمان صاحب شو، دا ډېر ښکلي ډایرکټران دي. د دې فلمونه ته خلک انتظار هم کوي او لکه په دې دغه وته چې یار دا راشي، د دې فلمونه په شوق سره ګوري خلک. علي اکبر وروره، د کراچۍ په ښار کې په دا نږدې وخت کې ستا یو نوې ډرامه وه سوې لوپټه. په هغه سوې لوپټه کې تا ډېر زبردسته فنکاري کړې وه، کردار د ادا کړی و. د سوې لوپټې د ځان د کردار متعلق څه وایې؟ نو د ځان صفت خو نه شو کولی، دا خو به عوام دغه کوي چې عوامو کو زمونږ کردار خوښ کړی، موږ خو خپل محنت کړو. او هغه زمونږ د سواد د سیمې ډایرکټر و ګلزار عابد صاحب، د هغه ډرامه وه، موږ پکې کار کړو، زمونږ نه هغه کار اخیستی. نو د خوښې په حواله خو موږ دا ووایو چې دا خو عوام خوښوي. د سوې لوپټې ډرامې ډایرکټر ګلزار عابد صاحب و. ما له تا دا سوال وکړی چې په هغه ډرامه کې چې کوم کردار ستا و
له خپله کرداره مطمئنه یې او که نه یې؟ بالکل ته مطمئن هم دی ما باندې دغسې کردارونه چې دي نو ما خو زیات تر کار چې دی که نه هغه ما نیګیټیو کار کړی دی د ویلن او گلزار عبید صاحب دا زه په یو نوي دغه کې دغه کولم لکه زما د پلار کردار کار اخیستو نو هغه چې ما وکړو نو هغه خوښ کړو بلکې عوام هم خوښ کړو ما د ډېرو ملګرو وویل چې کار دې ښه کړی دی. په دا نږدې وخت کې داسې پروجیکټ یا داسې ډراما چې تا کار پکې کړی وي او کتونکو ته را روان وي داسې یو فلم یا ډراما شته؟ او زمونږ یو 2 ډرامې تیارې دي نو زمونږ د هغې ډایرکټر چې دی هغه امان سواتی د هغې ډایرکټر دی او دواړه تیارې تقریبا نو اوس پورې چې او کله ریلیز کېږي خو بهرحال دواړه تیارې دی په ایډیټ کې پرتې دي. دا ډرامې خو تقریبا 6-7 میاشتې له مخه تیارې وي تر اوسه پورې ریلیز شوي نه دي د دې وجه څه ده؟ نو دا تیار خو دا وي موږ د دې دغه چې د ایډیټینګ دا موږ دوباره وکړو د دې دلته کې موږ په یو ایډیټر باندې کار کړو هغه زموږ د هغه ډایرکټر هغه کار خوښ نه شو د ایډیټر هغه کار خوښ نه شو نو د هغه ایډیټر نه راواغسته بیا بل ایډیټر ته ورکړه نو اوس د هغه بل ایډیټر تیار کړه نو اوس به ګورو مزید چې هغه څنګه جوړه کړې ده. په دغو دواړو ډرامو کې ستا کرکټر څه دی؟ په دغه دوانو ډرامو کې زما کرکټر د ویلن کرکټر دی دوانو ډرامو کې. په دې دواړو ډرامو کې به کومه ډراما هیټ سي ستا له کومې ډرامې څخه توقع ده؟ نو توقع خو دا زمونږ اکثر د خپل داسې ډرامه خوښوي چې هر موږ وایي دا ډرامه به مخې ته وځي لار به وباسي خو هغه چې عوام ته پیش شي هغه اکثر پیټاو شي او یو زمونږ چې د کمې نه توقع نه هغه ډرامو چې د لاړه شي نو اوس دا دواړو ډرامو کې چې کومه ډرامه عوام خوښه کړه هغه بچو ته ځي نو. د کومو 2 ډرامو ذکر چې تا زموږ کتونکو ته وکړي دا ډرامې به څه وخت ریلیز کیږي؟ دا اوس دا تقریبا یو 3-4 ورځې مخکې زه د خپل هغه ډایرکټر سره ناست وم امان صاحب سره نو هغه ماته وایي چې دا اوس موږ یو بله نوی پروجیکټ شروع کوو بله ډرامه شروع کوو درېیمه نو چې هغه ډرامه موږ جوړه کړو نو دا به بیا موږ یو ځای دغه کوو ریلیز کوو درې واړه به یو ځای لکه لګاتار به ریلیز کوو. علي اکبر وروره په آخر کې خپلو مینوالو ته د وطن چینل کتونکو ته که د یو څه پیغام په ذهن کې نو خپلو مینوالو ته خو زه دا وایم چې بھائی په څومره زموږ دا نوي کل چې راوځي یا ډرامو ته یا فلمونو ته نو ډرامې فلمونه دا بهرحال خاص ختم شوي دي په یوټیوب چینل او په دې باندې چلیږي خو په خپل وړو باندې تعلیمونه وکړئ او ځان ډوډۍ نیمه وخورئ نیمه مه خورئ خو په خپل وړو باندې تعلیمونه وکړئ او چې مخې ته هغه بیا تعلیم یافته سړی چې هغه بیا مخې ته ځان له لارې ویستی شي او د وطن خپل چینل په حوالې سره به زه وایم نو د دیو چینل والا زمونږ چې کوم دغه دی عظیم خان نو ده خو موږ له دومره مینه راکړې ده په هر ځای کې چې موږ اینی نو هم موږ له مینه راکوي او زمونږ د ټیلو فلمونه چې کم یو اکټر په کراچۍ کې اینی کم یو ټیک ټوکر اینی نو په هغه پسې ځي او خپل ټیم خرابوي او موږ له ټیم راکوي نو زه د وطن چینل والا او د عظیم خان ډېر شکریه ادا کوم. ډېره مننه کور د ودان څخه علي اکبر وروره دا خو ستاسو حق دی زه به خامخا وطن چینل به خامخا یو فنکار ته ځي له هغه سره به مرکه کوي که هغه په هر ځای کې وي د کراچۍ په ښار کې وي یا د کراچۍ نه بهر وي. ستا یو جان مننه. ګرانو کتونکو دا و علي اکبر چې له ده سره د پښتو دا نوی فلم او د ده د ډرامو متعلق هم له ده سره خصوصي مرکه وکړه. تر بل خوندور پروګرام پورې مو پر لوی بادار سپارلي یاسته د خدای په امان.